لا مو خوشاله لره مننه او واقعا که تاسو د کرکټ د اصطلاح نه وګورئ د کرکټ له لارې وکټ ډېرې سپورټنګ دی بیټنګ لپاره نو الحمدلله هڅه او کوشش مو دا چې لاین ولین کې بالینګ وکړو او هغه سره ویریشن وکړو نو انشاءالله ومه کوي سو په دغه ویریشن او دغه لاین ولین سره پنځمه دون اوټ کړم عموما تاسو وګورئ وکټ یا کرکټ د پریشر لوبه ده څومره چې ته یو ځای کې بالینګ کوي او خپله غلطي نه کوي هغوی غلطۍ ته پرېږدې نو انشاءالله هغوی به وکټ لاسه ورکوي نو زما هڅه هم دا وه چې زه دوی پرېږدم غلطۍ ته باوجود چې وکټ کې سپین دومره نه کېده خو هغه فلایټ او تیز یا سلو د دغه ورایټیان یا ویریشن سره الحمدلله ومې کوی سو چې دوی نه زه اوټ کړم که تاسو دلته پورا دا میچ کتلی وي مونږ اکسټرا لږ زیات ورکړل تقریبا شپېته یا اویا رنزونو پورې مونږ اکسټرا ورکړي دي وکټو سره په کتلو باندې دوی سمه دا رنز وکړل درې سوه شاوخوا رنزه باید دوی کړي وای نو یا دوه سوه نوي شاوخوا پورې مونږ اکسټرا ډېر ورکړه او چانسونه هم دوی ته ډېر ورکړه که چېرته چانسونه نه وای دوی به دغه ټارګټ دومره نه وای یا دغه اوسنۍ رنزونه به دومره نه وای